بیا د الله بنده چې ته کله پیشلمي ته راکښېنستلې هغه مور پلار به دې خوشحاله کړه. دا یو د مور پلار رضا د الله رضا ده. نبی علیه السلام فرمایي رضا الرب فی رضا الوالد، د الله رضا د مور پلار په رضا کې ده. تا په دغه پیشلمي باندې مور پلار ته تکلیف نه ورکړي، هغه دې د ورځې 10 وارې ستایي چې زما زوی ته دې الله خیر ورکړي، په نیم غږ راکښېني، په نیم غږ راکښېني یا پر ما باندې غږ کوي. دا د مور پلار رضا ده. نبی علیه السلام څه فرمایي رضا الرب فی رضا الوالد، د الله رضا د سپین ږیري بابا او د سپین سري مورګي په رضا کې ده چې دغه دې راضي کړی نه یې قسم دې مې په خدای که د الله رضا پیدا کړي. تا خو نن سیالي د بابا سره کړ، ته خو نن سیالي د خپلې مور سره کوي، لیکن واوره په دې قسم دې مې په خدای که جنت پیدا کړي یا د الله رضا پیدا کړي. دوم شی چې ته کله پیشلمي ته راکښېنستې الله دې هم راضي کوي. الله دې څنګه راضي کوي؟ ته الله پاک توفیق د 4 رکعاتو یا د 6 رکعاتو یا د 8 رکعاتو نفل توفیق درکړي. په دې کې تا دعا وغوښتل، الله دې په دې عبادت باندې راضي کړي. دریم د هغه برکات چې الله یې په پیشلمي کې راوړي د هغه مستحق دې ځان جوړ کړي. څلورم الله تبارک وتعالی په دغه معزز وخت کې خپل رحمتونه نازلوي، در هغه رحمتو لاندې ته هم راغلې. د الله رحمتونه عجیبه رحمتونه دي، در هغه رحمتو لاندې ته هم ځان راوځي. پنځم فرشتې په دغه مبارک وخت کې د الله سبحانه وتعالی څخه د هغه انسانانو لپاره چې هغوی پیشلمۍ کوي د استغفار دعا غواړي او الله یې قبلوي ته هم په هغه کې راغلي. او اومه ګټه دې دا وکړل چې د اهل کتابو د مشابهت څخه دې ځان وایستل. ستا که خواته کېږي که نه، تا ته که تاوان کوي که ضرر رسي، ته به پیشلمۍ کوي. او پیشلمۍ خامخا نه دی چې د ډک نسه ډوډۍ وخور، نه نه نه، در ټولو افضل پیشلمۍ دا دی چې سړی په خرما باندې وکړي. حدیث هم داسې ده چې پیشلمۍ چې کوم دی افضل دا دی چې سړی پیشلمۍ په خرما باندې وکړي. دا د نبي کریم صلی الله علیه وسلم روایت شته په دې کې. که چیرې خرما نه یو ګیلاس اوبه وڅښي، کوشش دا وکړي په روژه کې خرماوې ډېرې کړي. دې خرماوو کې یو خو سنت پر ځای کېږي، روژه مات هم په خرما کوئ او پیشلمۍ هم په خرما کوئ. سره سره په دې خرماوو کې الله دومرې فواید ایښي دي چې د ډېرو شیانو په خوراک کې هغه فواید نشته چې یوازې په خرما کې ادا شي. نو پیشلمۍ کوئ، که نور نه که مو خواته نه کېږي، که مو اشتها نه کېږي، که تاوان درته کوي، که معده پرې ایښي، صرف خو دونې وکړئ 2-3 خرما، یو 15 خرما د سنت په خاطر باندې وخوره. ما درته وویل 9 ګټې د پیشلمۍ ما درته بیان کړل. د هغه 9 ګټو مستحق به جوړ شي. یو دا چې مور پلار دې راضي کړل، الله به در سره راضي شي. دوم دا الله دې راضي کړي، د عبادت موقع الله خدای تبارک وتعالی تا ته درکړل، تا په دغه عبادت الله راضي کړي. دریم دا چې په دغه وخت کې چې کوم برکات دي د هغه برکات مستحق وګرځېدې. د څلورم دا فرشتې د خدای څخه استغفار غواړي، په هغه استغفار کې ته هم داخل شوې. پنځم دا چې په دې وخت کې د الله د لورې رحمتونه اوري، د دغه رحمتو لاندې ته هم راغلی. او شپږم دا چې په دې کې د اهل کتابو د مشابهت څخه د ځان وساته. اووم دا چې تا عظیم سنت طریقه هم ورزده. 9 ګټې یوازې په پیشلمي کې دي، لیکن موږ تاسو نه پام کوو. که هغه کم نسې کولی خامخا راکښېنه، یو ګیلاس اوبه څښه، بیا نوافل کوه، تهجد لمونځ کوه، الله به هم درسره راضي سي، مور پلار به هم راضي.